د نوی اشغال پایل د چین او پاکستان پوځیان باګرام ته راغلي خو د څه لپاره چې زیاتم دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ د آنټ په نوم مجلې ادعا کړې چې چینایي ځواکونه په باګرام هوایي اډه کې د طالبانو د حقاني شبکې غړیو ته روزنه یعنې ټریننګ ورکوي دا مجله همداراز وایي چې د باګرام په هوایي اډه کې د ایران د انقلابي ځواک یعنې سپا پاسداران عملیاتي عناصر او د پاکستان د پوځي استخباراتو غړي هم ځای پر ځای شوي دي آنټ مجله وایي د 2023 په وروستیو کې راپور ورکړی و چې په باګرام هوایي اډه کې چینایي ځواکونه دیره شوي دي خو اوس آنټ ته سرچینو ویلي چې چینایي پوځي پرسونال په باګرام کې اوسي او دوی د حقاني شبکې غړیو ته روزنه ورکوي د افغانستان د پخواني ولسمشر لومړي مرستیال امرالله صالح نن په یو پوسټ کې لیکلي و چې د یو بهرني هیواد محدود شمیر پوځیان د باګرام اډې په یو کونج کې دیره شوي خو نه غواړي چې د دغه هیواد نوم واخلي ځکه چې خلک به پخپله خبر شي آنټ مجله وایي چې د حقاني شبکه د انتحاري حملو مهارت لري او په تیرو کلونو کې د افغان او امریکایي پوځیانو پر ضد یو شمیر خونړۍ انتحاري حملې کړې دي آنټ مجله زیاتوي د حقاني شبکه له القاعده سره له اوږدې مودې راهیسې اړیکې لري د طالبانو حکومت تر اوسه پورې د دې راپور په اړه څه نه دي ویلي بل خوا د طالبانو پخوانی ملاتړ جلال امرخیل لیکلي تر هغې چې کابل کې د امریکا سفارت په مکمله توګه نه وي بند شوی هلته میشت امریکایي پوځیان او پرسونال خپلو کورونو ته نه وي لیږل شوی او د سفارت ودانۍ په کامله توګه نه وي له منځه تللی په دې وطن کې امن د توی ټکی دی همدا ډرامې او فلمونه به ورنه ریلس کیږي موږ به یې تماشا کوو په همدې حال یو شمېر هېوادوال لیکي که دا خبره رښتیا وي دا به د بل اشغال پایل او د شرم ډک کار وي تاسو په دې اړه څه نظر لرئ کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ